قدرمن اوریدونکو موجود يم په هډ کوارټر غلنۍ دلته نن د ډیپټي کمشنر مومن او زمونږ چکم سپورتس اینڈ کلچر ډیپارټمنټ د غوي او زمونږ د مومن ادبي غونچی د دوی ټولو په مشترکا تعاون سره او د دوی په مرسته باندې دلته یو غلنۍ جرګه حل کې مشاعره شروع ده. تاسو لپاره دغه مشاعره ټول حال احوال درکو. تاسو ته بخایو چې دی کې چا چا برخه غستې ده. ډیره مهرباني سمی وای. بالکل نن تاسو ګورئ دلته د مومندو یو لویه مشاعره را جوړه کړې شوې ده او دا د سپورتس اینڈ کلچر ډیپارټمنټ او دلته چې کوم ډیسټریکټ ایڈمنسټریشن دی دا غو په مدد سره دا را جوړه کړې شوې ده. په دې کې مختلف سیمونه مختلف شاعران راغلي لکه اباسین یوسفزی صاحب داسي روحان یوسفزی افسر افغان او د دې سیمې چې کومې ټولنې دي داغي مختلفو شاعرانو په دې کې ګډون کړی دی. یقینا دا یو ډیر ښه محفل دی او په دې کې تاسو ګورئ دا هر یو طبقه والا خلک پکې شرکت کوي او دا د دې علاقې لپاره د امن یو نخم ده ځکه چې په دومره ګڼ تعداد کې دلته خلک را جمع کېدل او به هغه خپل شاعری نه چې کوم دی مختلف خلک داغې نه خوندونه اخلي. ډیره مننه سمی. دغه د مومند لوی مشاعره چې دا یقینا زبده وي ما چې ډیر لوی قدم دی خاص کر د مقامی انتظامیه له طرف نه د شعر او ادب د پاره د ثقافت د پاره د کلچر د ودی د پاره پټولو باندې زموږ جوړی کې څنګه چې باسین په خپل خبرو کې ویلي چې د پښتو مثال د مور دی او د مور حق چې د پټولو بچو باندې څوک افسران دی او څوک شاعرانه دی باندې نو نن دلته دا خاريدل چې نه صرف شاعرانو دیوانو خپل حق ادا کړ بلکې مقامی انتظامی هم ادا کړ او خاص کر زموږ شاعرانو له ډیر داد رکو مې چې سهار د 9 بجو نه راغلي دي اوس 3 بجې او تر 3 بجو پورې دغه په سونو باندې مشران سپین روبي شملور دلته زموږ سره ناسو نو یقینا دا خوشاله خبره ده. موږ اکثر دا ګيله کوو چې را د پښتو سرکاري سرپرستی نه د پښتو ژبې یا د پښتنو شاعرانو دیوانو زه په دې خوشاله شوم چې په مومند کې دومره لوی مشاعره او غم په سرکاري سطح باندې د ډي سي متحده انتظامی مرسته او ملګرتیا او دغه رنګ پروګرامونه چې کوم دي نو دا د یوازې تفریح نه ده بلکې دا په معاشره کې چې کوم دي نو د ځوانانو د دغه لپاره د هغوی د ذهن سازي پکې کیږي هغوی د نور سرګرمونو پکې چې کوم دي دغه کیږي د سره جبا ادب چې کوم دي یا زمونږ شاعران ادیبان چې کوم دي دا هغوی مو سلب ځای کیږي نو د دې که هر څومره ستاینه وشي نو ما په خیال کې کم ده. او زلمی کول نمائنده شاعر افسر الملک افغان صاحب را سره د مومندو خبرې تر هغه لري غوته هر کله وي او دا غوینه بوختنه کوي غوی نن څه احساس وي. ډیره مهرباني ستاسو هم ډیره زیاته مننه کوم د وحدت چې سمرم کتون کړي دا غو مننه کوم. اختیار خبره دا ده مومندو ته بیا بیا زما راځم د مومندو په خاور کې یو مینه ده یو رنگ ده یو آهنګ ده یو پښتو ده یو درنواله ده. کله چې د یو قام مشران بیا د منځنی عمر خلک او بیا ځوانان داسې بیدار وي نو موږ دا هیله لرلی شو چې په دغه قام باندې هیڅوم نکېږي. زمونږ د زرګاو کالو هغه تاریخ چې هغه مونږ په کتابونو کې ویلی دی د پیرو خان نه تر باچا خان بابا پورې هغه د مومندو په هر زما د مشرانو د پټکي په هر ول کې جوت ښکاري واضح ښکاري. ډیر خوشاله وم چې ډیر په ګڼه باندې خلک راغلي وو داغو داد او داغو ریسپانس ډیر ښکلی و دې نه پته لګي چې دا ډیره زرخیزه خاوره ده. ډیر لوی ګام دی زه دا ګڼم وای د دې جنگونو نه تیر عمر حساب اخلم ما سره کور کې یو ټوپک دی پیر باب اخلم د جنگ د ټولو نه خ بدل چي دی دا دانشوران پوان په دې متفق دي چې هغه داسې غونډې دي هغه ادبي غونډې دي فرهنګي غونډې دلته ډیبیټ کریټ شي دلته مکالمه وشي دلته خبره وشي دلته خلکو ته اظهار جبه میلاو شي نو زه دا ګڼم که د مومندو په خاوره باندې ادبي غونډې ډیرې شوې دلته به تاسو سوالونه راپورته کوي هغه وای زما په مرګ مسله نه حل کیږي سوالونه مو نه جواب راوړه په دغه سی غونډو کې سوال کیږي خبره کیږي. په دې مقدمه مومندو شاعرانو د سپورتس کلچر محکمې او ضلعي انتظامی شکریا ادا کړه او دا قسمه دستوری د سیمې د امن او پرمختګ په لار کې مهم ګام و بولو. سمی مومند وحدت نیوز غلنۍ قبایلی ضلع مومند.